وقلنا او مونږ او فرمایل لهم دوی ته ادخلوا تاسو داخل شئ الباب په دروازه باندې سجدا سجده کوونکی. بني اسرائیل په وادي تیه کې تقریبا 40 سال څلوېښت کاله پاتې شول او دغلته الله پاک نظر بند کړي. وادي تیه تقریبا اوږدوالی 36 میل دی او پلنوالی 24 میل دی. دومره ځمکه کې الله پاک دی راګیر کړي تقریبا 6 لکه کسان او قسمه قسم انعامات په الله کړي چې ماشوم به پیدا شو جامه به سره پیدا کېده غټېده به جامه به ګنده شو خوا به راوال وته جامه به پاک شوله د وریځ د سوري د پاره به الله پاک سپینه وریځ راوستله د شپې به الله پاک یو راډ غونډه کې ولګاو شینی وته الله پاک دولس جاری کړی هر قسم انعامات وته الله پاک جل شانه په وادي تیه کې ورکول من او صلواب وته ملاوېدل او به وته ملاوېدل هر یو چیز وته الله پاک مهیا کړی. دی تنگ شو یوشع بن نون علیه السلام دا پیغمبر د حضرت موسی علیه السلام نو وروسته دی درخواست وکړو چې موږ د یو قسم خوراک نه تنگ راغلیو موږ له غنم پکار دی مسور پکار دی پیاز پکار دی. نو دا سوال وکړو د الله پاک دغه نعمتونو ناشکری وکړه. نو الله پاک جل شانه ته حکم وکړو چې تاسو پلان کې خار ته داخل شئ. بعضی وی بیت المقدس ته بعضی بل خار خي اختلاف پکې ډېر دی خو الله پاک ته یو خار او خو دغه خار ته ور داخل شئ خو چې کله ور داخليږي نو یو بدا حتوتن بوای چې مونږه معافي غواړو حتوتن او دویم چې کله داخليږي نو سجده بګه په عاجزۍ سره به داخليږي. نو دی چې کله دغه خار ته داخليدل نو دی په زید سجده په شا باندې ور داخل شو دسي او په زید حتوتن چې الله پاک مونږ معافي غواړو د خپل ګناه نو په زید حتوتن به حنتوتن حنتوا دا غنم توي دی به غنم په وګو کې غنم په وګو کې پلار روانو غنم په وګو کې الله پاک دې حتوتن وای. نو په قول سره د الله نافرمانی وکړه او په عمل سره د الله نافرمانی وکړه. عمل دا چې الله ودې سجده کوونکی داخل شي او دی په شا باندې ور داخل شو شا وغه دروازې ته شا کړه او په شا باندې ور داخل شو. نو په عمل یې سره د الله نافرمانی وکړه او قول وته الله فرمایلی چې حتوتن وای چې موږ معافي غواړو نو دی به حنتوتن حنتوتن غنم غواړو غنم په وګو کې غنم په وګو کې. نو په قول سره د الله نافرمانی وکړه. الله پاک جل شانه به داغه د عذاب را وستو تقریبا 70,000 کسان پکې مړ شو.